Club, Capital Degree College, Sir Abdul Hamid Saab, Dr. Fayaz, Principal of the College, our Izzat Ghan, the Star Sip, of the Capital Degree College students, Assalamu Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Golden Oran is the Javid Sip Manana Poma, Chidumra Kuli Program Teravastama, Principal Sip Mubarak Badwar Poma, our Stayane Ham Kom Zakashima Wuli Lerpati College Ki, Talim Hamsta, Tarbiat Hamsta, Ujwan Hamsta, نوجوان بکاو افسر افغان ته یو خبره افسر افغان کولم دی او درونم دی او درنه خدرانه خلک درانه درانه خبره کې ډیره مننه وخت مونالمه یو دوه غزلې به درته خپل طبیعت وایم بیا که تاسو فرمایش کوي د نظم وغیره نو هغه به تاسو فرمایش واخلم نوالمه وی چې مړا اوی کا گزار دی نو یا دلتا او یا حالتا مړا اوئی کا گزار دینو یا دلتا او یا حلتا اس چی امر دا سرکار دینو یا دلتا او یا حلتا او دازل مزخا ایسار شا دازل زز ماخ ندی دازل مزخا ایسار شا دازل زز ماخ ندی زوی صدی خو روزگار دینو یا دلتا او یا حلتا او مننا خجی سو کدا پریگ دوالتا بل پا انتظار دی خجی سو کدا پریگ دوالتا بل پا انتظار دے مل سدی خجو یار دے نو یا دلتا او یا حلتا او مننا خجی خجی سو کدا پریگ دوالتا بل پا انتظار دے مل سدی خجو یار دے نو یا دلتا او یا حلتا او خجی ٹکش وزا سعیش ودا بنس کدا حرام دی خجی ٹکش وزا سعیش ودا بنس کدا حرام دی شیخ من مخمار دے نو یا دلتا او یا حلتا ایش ودا سعیش ودا بنس کدا حرام دی شیخ من مخمار دے نو یا دلتا او یا حلتا سمو دلتا در توکو سبا حلتا در توکو سمو دلتا در توکو سبا حلتا در توکو را پغار انتظار دے نو یا دلتا او یا حلتا دمرا دمرا صبر خوب خدای نبیخی لما و نشی دمرا صبر خوب خدای نبیخی لما و نشی زبی ماریم دا انار دینو یا دلتا او یا حلتا دمرا صبر خوب خدای نبیخی لما و نشی زبی ماریم دا انار دینو یا دلتا او یا حلتا دلا دلتا دار تیار گئی گنی حلتا دار تیار دی دلا دلتا دار تیار گئی گنی حلتا دار تیار دی ہر پختون اتل دار دینو یا دلتا او یا حلتا دلا دلتا دار تیار گئی گنی حلتا دار تیار دی ہر پختون اتل دار دینو یا دلتا او یا حلتا نیمتی دلتا را لراک نیم با حلتا را لراکی نیمتی دلتا را لراک نیم با حلتا را لراکی تم مالکی استا اختیار دینو یا دلتا او یا حلتا مننا او دستار سے صدی راک لسمی درک لسدی کی گی سمی کی گی صدی راک لسمی درک لسدی کی گی سمی کی گی اگر واقع لدگ اشمار دینو یا دلتا او یا حلتا مننا مرا مرا من پا جون مینیو من دی طول مر جون دیو مرا من پا جون مینیو من دی طول مر جون دیو مرا من لجون پا کار دینو یا دلتا او یا حلتا یو سو شیرنا نورویم چھے کمیو زکو چلتا ڈیسی وے زمانی لیو نکی گم با پاکی رکی ویم ٹھیک نا یو سو شیرنا ویم چھے چستا دخلی خبر ہے دا باچا اے چستا دخلی خبر ہے دا باچا بیا خوڑی رموتا بر ہے دا باچا او پچا لگ زورا ور ہے دا باچا او پچا ری رزورا ور ہے دا باچا اے چستا دخلی خبر ہے دا باچا بیا خوڑی رزورا بیا خوڑی رموتا بر ہے دا باچا او پچا لگ زورا ور ہے دا باچا او پچا ری رزورا ور ہے دا باچا او ہاں پیرا چی پیرانی موریدان دی آغا پیرا چی پیرانی موریدان دی آغا پیرا منجور دا باچا او دا مننا دا یو دو چیزو نزان سر سنبال که یو تور بل ازغر دا باچا دا یو دو چیزو نزان سر سنبال که یو تور بل ازغر دا باچا او دا چی خلق پسی طول دا سیل میراغل پدی کان که ملغلر دا باچا
مننه دا چې خلک پسې ټول نسل می راغلل په دې کان کې ملغلره د باچا او دا چې غوښې یې په لارو کې خرڅېږي دا جینۍ خپله نهاره ده باچا دا چې غوښې یې په لارو کې خرڅېږي دا جینۍ خپله نهاره ده باچا او پته نه لګي چا څه ورته ویل دي پته نه لګي اوتاره ده باچا پته نه لګي چا څه ورته ویل دي پته نه لګي اوتاره ده باچا او د دنیا ټول بختور ورته حیران دي دومره ډېره بختوره ده باچا د دنیا ټول بختور ورته حیران دي د دنیا ټول بختور ورته حیران دي دومره ډېره بختوره ده باچا او پته نه لګي چا څه ورته ویل دي پته نه لګي اوتاره ده باچا نظم ویم د نظم نه مخکې د غزل صرف درې شعره ویم چې د مودو نه په عذاب یم ته وی واوا د مودو نه په عذاب یم ته وی واوا زه ویم غرق یمه خراب یم ته وی واوا مننه زه ویم کور د پښتون ړنګ شه ته وی ډېر ښه زه ویم کور د پښتون ړنګ شه ته وی ډېر ښه زه ویم سوی یم کباب یم ته وی واوا مننه زه ویم زه ویم ورک شوم او ورکېږم ته وی حد دی زه ویم ورک شوم او ورکېږم ته وی حد دی زه ویم وتې د نصاب یم ته وی واوا زه ویم مننه زه ویم زه لیونی کېږم ته وی آها زویم زلیونه کیگم توی آها زویم دغت د قصابیم توی واوا نظم در ترین بیا با جونی جادا غورما چه زبا نلیونه کیگم نلیونه کیگم چار چا پیر لیونی دی او زماور پا کی جونده دوم را دیر زانزانی ده چه دا وقت دا لیونی هم دا فل ذات پا حد کی ووسی دا فل ذات ترا دا پایی پا دی دوم را لوی جهان کی یک تنها چی زو سیگم زبا نلیونه کیگم مننه زبا نلیونه کیږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کښې حیران یم دومره ډېرې تفریقي دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا په کښې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نلیونه کیږم مننه زبا نلیونه کیږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تیخانه کې زبا نلیونه کیږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تیخانه کې چې کچکول له روپۍ را شي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ وعده پوره شوه خو د شپې چې کله څملم دا د غم را سره مل دا د ړوند فقیر نغلا وه هسې نه رانه لاس پرېږدي بیا به خوله څنګه وازومه زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونه کیږم مننه زبا نلیونه کیږم چې د وخت دا څو کټان چې د غریب په وینو پایي د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه وینې وڅکي بیا احرام نه ځان نه تاو کړي درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوب نه بیره او زیې ته هلته تاو شي او راتاو شي او په کاڼي شونډې کېږي بیا شیطان په کاڼو ودي تې په دغه خاطر معاف کړي دوی بیا نور هم معتبر شي دوی بیا نور هم مټور شي دوی بیا نور هم زورور شي په ما زور کوي زه اورېږم زه به نلیونه کیږم مننه زبا مننه زبا نه لیونه کیږم چې واړه ګلان قتلېږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس دي د بل قوي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تبا شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم زه به نه لیونه کیږم مننه زبا زبا نلیونه کیږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پرهر دی وینې وینې مالګې مالګې زه په خپل پرهر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نلیونه کیږم اخري باندې یو بند درته ویم چې زه به نلیونه کیږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی یې په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زبا نلیونه کیږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی یې په لندن کې په خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتی شو مبارک شه مبارک شه جنتی شو جنتی شو زما سپینه ږیره نوره اسویلو سپینه پولۍ کړه دا دی نور بچی تیار دي درنګ ساتله روانېږي او د ده دکان چلېږي
دادے نور بچی تیار دی درنگ سات لروانی گیا او دد دکان چلی گی دا شراب گڑ حرام دے و دا وینو ارزانی دا دا یو سو کسان و راج دے دا یو سو کسو خانی دا دا وقت جرن دی پل لے او زما پا مرائی پروت دے زد خوار غنم دانایم دا او بو پا زور دا لیگم زبا نلے ہونے گیگم دیر دیر مچه چاو ایل چ جانان راغے کچاو ایل چ جانان راغے کو ہولے ڈنوی پبلے بغیر شما منگرو سنگ چی دا گڑا ذکر شو نو زمون را روان سیگمنٹ بتا ست معلوم شوی چ پسدے ملگرو گڑا یو دا سی ہنر دے چ دا اللہ تعالی ہر چال نو ورکی بلکہ پا پاس باز خلق کی بھائی برت گم راز شیر علی او نظام